الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د چمن غیرتی خلقو د چمن غیرتی ولس تاسو ته ولاسه سلام کوم. د صدر صادق ورور ناست دی، اوس موږ ټوله شونډه مې ډېر وشتي مال صادق باندې ایکال ستا کور نه دی آباد، نه صادق ایکال ستا ورور دی. صادق زموږ د دې وطن د دې پرلط ترجمان دی چې په هر صورت یې موږ وهرې قرباني ته تیار یو. برګېډیر صاحب کان بې غیرته نه دی، د وطن ځوانان بې غیرته نه دی. په خدای قسم چې د دې پرلط د یوه غړي یو بېشته وخېږي که ټول بلوچستان هم وچلی. سبا د خان ساده مالک محمود خانه چې ځایم را روان دی، خواست ورته کوو، وجز ورته کوو چې دا سیاست پرېږده یا موږ د دې ټول پنجاب د غلامۍ خلاص کړه. موږ ته به لاره کوي، موږ ته به پنجاب لاره کوي، خو زموږ مشران دي نور لاس په ژیره کې و دې پرلط ته د خوندو منډو سترګې دي. ځوانانو بې غیرته نه دي. اوس غوث الله اعلان وکړ 4000 کسه به یې ومینځ کړي، د کاڼي و مخ ته کښېنستو. موږ د کمیټې و اعلان ته متوجه یو چې کمیټې هر اعلان وکړي، په الله قسم که بیا دې لاس ته موږ بچی واچو بیا اتکړي یا به بنګړي اچوو یا به اتکړي اچوو. ها د سترګې ډېره واوره، درسونه دې مه راغورځوه. ولس په دردونو کې دی، ولس د خشم سره دی. په زو خدای په یوه ګنټه دې هم دا کلک جوړ کړو، هم دې دا کار راټول کړو. موږ دې خلک نه مجبوره کوي. موږ صدر صادق دی لاسې، زموږ د صدر صادق ملګري دی لاسې. که دا ملګري نه سوی لا په بالله که یا دا د ادارو مخ دې بیا ولاړئ یا د دغه نور د سرکاري کلو او دغه نور ځایو مخ ولاړئ. خواست کوو د پرلط کمیټې ته یو غږ دا د کلي پر خلکو کوم، د کلي او مخ په دروازه کې چې کوم ځوانان ولاړ دي، دا جابر دی، دا پر انډیا ګولۍ داسې نه چلوي لکه زموږ د کان پر ځوانانو چې چلوي. دا زموږ د کان د وینو، زموږ د ځوانانو د وینو تږي دي. د کلي او مخ ته چې کوم خلک ولاړ دي، راسي خپل پرلط نه زموږ د 5 میاشتو خواري بس بیایي. موږ بې غیرته نه یو، موږ بې ننګه نه یو، موږ غیرتي قوم نه یو. که دا اوس دا کمیټې فیصله وکړ په بالله که یاره د مور کلي یاره د مور تاني. ډېره مننه، خوشحاله.